Bismillahirrahmanirrahim. نن زموږ ټاپک دی ډیفرنسز بټوین ماس نمبر اینڈ اټامک ماس، یعنی په ماس نمبر او په اټامک ماس کې څه فرق دی. نو ګوره ماس نمبر او اټامک ماس کې فرق ډیر دی. د دواړو کې دا ماس ټکی راځي. اصل کې چې ماس نمبر که تاسو ته یاد شي، اول به موږ د دې ډیفینیشن وګورو. It is the sum of the number of proton and neutron present in the nucleus of an atom. یعنی دا ماس نمبر د یو اټم په نیوکلیس کې چې کوم پروټان نیوټران دی هغه دواړه جمع کړي نو هغې ته ماس نمبر وایي. نو ګوره د پروټانو چې کم ماس دی او د نیوټرانو کم ماس دی، د هغې ماس تقریبا د دواړو 1 دی. AMU کې څه پوینټونه ورسره شته او د هغې نمبر چې دی نو هغه هم 1 دی. نو چې هغه دواړه جمع کې نو تعداد او د هغې هغه ماس هغه وزن هغه دواړه تقریبا یو مره راځي. نو دغې وجې نه بعضې خلک وایي ګینې ماس نمبر او اټامک ماس یو شی دی، خو دا یو شی نه دی. numerical value یو شان تقریبا راځي. although numerical value of mass number and atomic mass is same, but there is a big difference between mass number and atomic mass. It is given below. دا سنټنس په اول لیکو، بیا به دا یو غاړې ته ماس نمبر او بلې غاړې ته اټامک ماس. نو اول به د ماس نمبر ډیفینیشن ولیکو. ګوره د دې د سمجھولو لپاره زه تاسو ته یو مثال درکوم. فرض کړه چې نن وام چې دې کلاس کې څومره کورسۍ دي او هغه 40 دي او هر کورسۍ چې دی هغه یو کیلو ده، نو ټوټل څومره شو 40 کیلو. نو 40 تعداد چې کورسۍ ټوټل 40 دی، په دې کې او په 40 کیلو کې فرق دی. یو خوا تعداد دی 40 او بل خوا مقدار دی 40 کیلو. نو تعداد چې کوم 40 دی 40 کورسۍ هغې سره د یونټ یعنی د اکایي ضرورت نشته، او دا چې کوم وزن دی ټوټل 40 کیلو نو دې سره د 40 سره د کیلو اجست دی. همدغه شان فرق چې کوم دی دا په ماس نمبر او په اټامک ماس کې دی، چې ماس نمبر صرف تعداد دی او هغې سره د یونټ اجت نشته، او اټامک ماس چې دی نو هغه کوانټټي دا مقدار دی هغې سره د یونټ اجت شته. دا ماس نمبر چې دی نو دا تعداد دی، دا نمبر دی، او دا چې دی د اټامک ماس دا کوانټټي ده، دا مقدار دی. د ماس نمبر چې دی نو څه یونټ نی AMU وغیره، او د اټامک ماس یونټ وي AMU یا یونیفاید اټامک ماس. نو ګوره د دې ډیفینیشن به ولیکو، او د اټامک ماس خو مونږ ویلو چې د کاربن 12 دولسمې حصې سره د اټم موازنه وشي او د هغې نه څه جواب راشي ته ریلیټیو اټامک ماس یا اټامک ماس وایي. بیا دویم نمبر it is a number and it cannot come in fraction. یعنی دا نمبر دی او دا پوینټ کې نشي راتلی. لکه مونږ پروټان او نیوټران 1 په یا به 2 یا به 3 نیم پروټان نشي کېدی، 3.5 مونږ نشو ویلی، دې ته فریکشن وایي. پوینټونو کې نشي راتلی یا بټو کې نشي راتلی. تعداد په نیم یا پوینټس کې یا څلورم حصه یا درېیم حصه دې کې نشي راتلی. یا به یو څیز 1 وي یا به 2 وي، د هغې منځ کې به نی، نو دا تعداد دی. اټ کین ناٹ کم ان فریکشن. پوینټونو کې 3.5 6.5 داسې نشي راتلی. او اټامک ماس اٹ از اے کوانټټي، اٹ may come in fraction. دا فریکشن کې راتلی شي، دا خو مقدار دی، مقدار خو په پوینټونو کې راتلی شي. لکه مونږ ویلو شو چې یو کس دی او یا یو سیز دی، مونږ دا 1.5 من دی دا ویلی شو، خو په تعداد کې خو ته دا نشي ویلی. فرض که ته وایې چې دا 10.5 تعداد دی، نه، یا به 10 یا به 11. نو دغې وجې نه دا فرق دی پکې. ماس نمبر چې دی نو د فریکشن کې نشي راتلی، او اټامک ماس is a quantity, it may come in fraction. او 3 نمبر it has no unit. د ماس نمبر یونټ نشته، بس دا به انسه ولیکو. بس تو لکه فرض که مونږ کلاس کې څومره ماشومان دي 40، بس یونټ تاجت نشته، اکایي تاجت نشته. خو که چېرې ته وایې چې دا څومره د دې ټول وزن څومره دی، نو که ته وایې 40، نو اوس په کار دی وزن دپاره چې دا 40 څه دي، 40 کیلو دی، 40 من دی، 40 دړی دی، څه دی. نو هغې سره بیا مقدار سره یونټ پکاري، خو تعداد سره یونټ نه دی پکار. نو په اټامک ماس کې به مونږ ولیکو چې it has a unit which is called unified atomic mass یا atomic mass unit AMU. د دې یونټ شته AMU او د دې یونټ نشته. او اگزامپل به 4 نمبر پوینټ کې ورکو، او یو غاړې ته به ایلیمنٹ بلې غاړې ته ماس نمبر. نو ګوره هایډروجن د هغه ماس نمبر 1، د اکسیجن ماس نمبر 16، د نیان ماس نمبر 20 او د سوډیم ماس نمبر 23. په پیریاډک ټیبل کې چې کوم اټامک ماسز ورکړي دي که نه، هغه به راوند کو. راوندینګ اف ډیټا بیا تاسو میتھس کې زده کړی به
د هغې مطابق لکه دا 15.9 دی خو چې راوند یې کړو 16 راځي. دې خو وګورو اوس بیا به په دې کې هم اگزامپل یو غاړې ته ایلیمنټ او بلې غاړې ته اټامیک ماس و. نو چې هایډروجن ورکړو نو هغې ته به اټامیک ماس ولیکو 1.008. دا مونږ اټامیک ماس کې 1 هم راوند کې استعمالولی شو خو دا 1.008 AMU دی. دغه شان د اکسیجن دغه چې کوم دی اټامیک ماس هغه 15.99 AMU دی او د نیان اټامیک ماس 20.179 AMU دی. دغه شان د سوډیم چې دی نو 22.99 AMU دی. نو دا د دې اگزامپلز شو. امید لرم چې د اټامیک ماس او د ماس نمبر په فرق به تاسو پوه شوي یئ. انشاءالله تر نیکسټ ویډیوز پورې د الله په امان.